إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رسول صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت من بيانو او باغي كي من دا عرب حالات دا جاهلية بوخ كي سياسي حالات، اقتصادي حالات، ديني حالات، او دغشان داوي خا اخلاق كم خصفات تي باغو كيو اغا من بيان كريو، او سنگا عربو ته دا شرک راننوتی او دغشان نصرانیت او یهودیت او مجوسیت دا غی تفصیل موږ په خپل ځیږي کړو، او دا خبرې پیژنده لازم دي مخکې له دې نه چې د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت شروع شي. نن به انشاءالله د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره د رسول صلی الله علیه وسلم نسب بیانو او خاندان د رسول صلی الله علیه وسلم نسب یو شی ده او خاندان بل شی د هغې نه بعد به بیا واقعه د زمزم د کوی بیانو، او دغه شان که الله سبحانه وتعالی توفیق راکړو پی مونو د اصحاب الفیل ابرهه چې راغلی او کعبه ورانوله، نو هغه واقعې ته به هم انشاءالله اشاره کوو. که ټیم و که ټیم نه و، نو دغه د رسول صلی الله علیه وسلم نسب قوم او د زمزم د کوی له واقعه به انشاءالله بیانو. الله سبحانه وتعالى دا انسان پیدا کړی دی او هغه له بیا عزت ورکړی دی، علم یې ورله ورکړی دی او غوره کړی دی په دې نورو مخلوقاتو باندې. ولقد کرمنا بني آدم، الله سبحانه وتعالى بني آدم له عزت ورکړی په دې مخلوقاتو کې، یو مخلوق هم د انسانانو ته په فضیلت او په مقام کې نه رسي. بیا الله سبحانه وتعالى د انسانان دسې پیدا کړي لکه څنګه چې په قرآن کې الله وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. الله سبحانه وتعالى د انسانان د اوبو نه پیدا کړي، بیا د دوی په منځ کې نسبونه جوړ کړي دي. نو دا د الله سبحانه وتعالى هغه مخلوق دی چې الله پیدا کړی دی، نو دا نسبونه ولا ورکړي. دا نسب یې دې لپاره ورکړی دی چې دې نسبونو حفاظت وشي، او دا یو مقصد دی په دې کې، ځکه که دا نسبونه نه وی او دا قومونه نه وی، نو دا خلک به ټول ګډوډ وی. بیا به څه پته نه لګېدی چې دا سړی د کوم قوم سره تعلق ساتي، دغه د کوم قوم سره تعلق ساتي، او دسې به دا نسبونه ګډوډ شوی وی، دا رښتې به بیا معلومې نه وی. د الله سبحانه وتعالى غټ حکمت ته، د الله په هر کار کې حکمت. الله سبحانه وتعالى په قرآن کې دا خبره کړې ده، یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى، ای انسانانو ما تاسو پیدا کړي د نارینه نه او د زنانه نه. نو نارینه آدم علیه السلام دی، زنانه هغه حوا بی بی ده. وجعلناکم شعوبا وقبائل، او به مې په تاسو کې خاندانونه جوړ کړي، قومونه مې جوړ کړي. لتعارفوا، د دې لپاره تاسو په یو بل وپېژنئ. نو په دې کې رد شو په د جاهلیت په هغه کار باندې چې په قوم او په نسب باندې فخر کول، او د نورو خلکو په نسب او په قوم باندې لعن طعن کول، د دین شریعت منع کړې ده. چې دا مسله موږ په خپل ځای کې په تفصیل سره بیان کړې ده. ان اکرمکم عند الله اتقاکم، نبی په تاسو کې عزت والا انسان کم یو دی، اتقاکم جغه تقوا داری پرهیزګاری. حدیث کې راځي چې ان الله لا ينظر الى صوركم، الله ستاسو شکلونو ته نه ګوري، ولا الى اموالكم، نه مالونو ته ګوري، ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم، الله زړونو ته ګوري او اعمالو ته ګوري. بل حدیث کې راځي چې د عربي فضیلت نشتی په عجمي باندې، او د عجمي فضیلت نشتی په عربي باندې الا بالتقوى، او دغه شان د سور څه فضیلت نشتی په تور باندې، نه د تور فضیلت نشتی په سور باندې، الا بالتقوى، مگر په تقوا سره. نو الله سبحانه وتعالى معیار موږ ته بیان کړو.
هغه تلی موږ ته وښو چې په کومه تله کې به سړی تلو، اتله داری چې د کې تقوا څومره ده. نو الله سبحانه وتعالی دا پیغمبران چې رالیږلي دي، څومره پیغمبران هم دا ټول په اوچت نسبونو کې رالیږلي، خصوصا عربو به د دې نسب دا تذکره ډېره زیاته کوله، د قوم ده. نو الله سبحانه وتعالی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اوچته قبیله، په اوچت خاندان، په اوچت نسب کې رالیږلی. او دا یو فایده ده ساتي چې کله یو عالم او دین بیانونکی د نسب نه او د قوم نه زوروري، نو یو خو دی یریږي نه، بوزدلی نه یي. کوم سړی چې نسب او قوم نه کمزوری دی، بوزدلی حق نشي ویلی، معمولي خبر باندې یریږي. دغه شان د ده خبره اثر ډېر کوي، دغه شان د ده مرسته هم خلک ډېره کوي، ځکه چې قومي نسبي نکه هغه سره د دې دین د لاسه نه ودرېږي. جاهلیت هغه اهمیت پکې ده نه، د هغې د لاسه ودرېږي. زموږ سړی لکه حمزه رضی الله عنه چې اسلام قبلو، نو دې د لاسه قبول کړی و چې د دې رسول الله سلم دفاع وکړه، او قریشو ته ده وي که چا زما پر واره پسې څه وي نو زه به ورسره دا چل وکړم، دننه به څوک څه ونه وایي، او ګواه شي زه مسلمان یم ووایي کلمه وي. دی هغه جذبه کې وي. نو دې کې حمزه رضی الله عنه دفاع چې کومه کړې ده، په دې نه وکړي چې یعنې د ده ورواره دین بیانوي، خو دی چې رواره یې دی، د هغې د لاسه الله سبحانه وتعالی هغه له توفیق ورکړو په اسلام کې داخل شو. دا یو بانه شو هغه اسلام ته ننوتو، او بیت یې اوچت انسان الله سبحانه وتعالی جوړ کړو. نو د پیغمبران چې څومره هم دي، دا الله سبحانه وتعالی په اوچتو قومونو کې رالیږلي، او په اوچت نسبونو کې. ځکه چې ګوره دا باطل پرست تا اسم نه پرېږدي. کله به یې ګوره رسول سلم ته وي دا لیونی دی، کله به وي دا کوټګر دی، کله به وي دا جادوګر دی، کله به وي دی ښځه غواړي، کله به وي دی مال غواړي، او کله به وي شهرت غواړي، او کله څه او کله څه. چې نسب یې کمزوری وي، بیا خو به بالکل نه پرېښودو، بیا به راټینګ کړی په مخه به ورته ویلی چې ستا مړه تا ته وګوره، قوم ته دې وګوره، نسب ته دې وي، ته څوک یې نن، ته موږ ته دین بیانې. بل چې د رسول سلم قوم نه وي، نو دوی بیا د رسول سلم نه یریدوم نه، لکه مخکې به راشي انشاءالله چې د رسول صلی الله علیه وسلم تره ابو طالب د رسول سلم غټه دفاع کړې ده. په دې نه چې دین بیانې او پیغمبر رواره دی، د هغې د لاسه د ابو طالب د لاسه قریش هغه ته څه نشي ویلی، ځکه چې هلته ابو طالب ضرور انسان دی، د قریش په مشرانو کې دی، قومي دی، نسبي دی، زور دی. ځکه الله سبحانه وتعالی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې اوچت قوم کې راولی و، او د اوچت نسب ولا ورکو. نو د دې نه مخکې چې د رسول سلم نسب بیان کړو، دا مې فایده ذکر کړه چې الله چې نسبونه او قومونه پیدا کړي دي، نو دا د دې لپاره نه دي چې په دې باندې فخر وشي او بل ته سپک وګورو، خو دا صرف محض د دې لپاره دي چې موږ د یو بل وپېژنو. او ما دا خبره مخکې هم کړې ده چې په دې کې هم دا خلک د افراط او تفریط نه کار اخلي. افراط او تفریط نه دي چې بس خلک دا قوم د دې لپاره یادی چې فخر کوي او بل ته سپک ګوري، او بعض خلک لمنډه وي دا سره شتینه په شریعت کې، نسب یې ورکي، قوم یې ورکي. او نن سبا دا یو کمزورتیا ده چې دې نوي نسل ته، دې نوي ځوانانو ته، دوی د خپل قوم خپل نسب نه معلوم. سبا دې کې ډېر غټې خبرې راتلی شي، دا نسب ګډوډ کېدی شي، د قومونه ګډوډ کېدی شي. سبا مولي خبره خو نه ده، بل یو بل سړی پیژني ته څوک څوک چې پلاني ملک کم قوم سره تعلق سره، پلاني سر، پلاني خیر سره، پلاني نسب سر. مسید واضح جو بیده سره ده، دغه سره دي کې نور تفصیل نه زموږه یو خبره ډیر وایلي، خو دا خبره مې تاسو سره در رسوله چې دا قومونه الله پیدا کړی دي لپاره دي چې موږ یو بل وپیژنو. رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده په حدیث کې، یعنی د رسول سم شرف او دا غن نسب او دا غي پاکوالی ول بیانو. رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې متفق علیه، حدیث په صحیح بخاری صحیح مسلم کې، جبیر بن مطعم رضی الله عنه، رسول صلی الله علیه وسلم وی ان لی اسماء زمان نمونه دی. دین مخکې چې نمونه ذکر کو بل فائدہ مخه تراله، او تاسو ته ویلی زه مقصد دانه دی چې د سیرت د موضوع زر ختمه کو کارو شو، بس مقصد خپل قوم، خپل معاشره،
خپل خلق په کول دي دي ځکه یو فائدہ زموږ په پاکستان افغانستان او د خوښه په ملکونو کې بعض قرانونه هغه کې په دیولنی پانه باندې په دیولنی مخ باندې د الله سبحانه وتعالى یو کوم سل نمونه بیا په دی اخرنی مخ باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کوم سل نمونه نو لیدل کې نه لیدل د عام قرانونه باندې سوال دی چې آیا د رسول الله یو کوم سل نمونه شته او کنه نو جواب دی چې دی کې شک نشتی چې نشتی دی کې شک نشتی چې نشتی د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو څو نمونه ذکر شوی او باقی غالبا اوصاف دی وصف جدا دی نوم جدا دی لکه اوس بشیر بشیر څه مطلب دی یره ورکوونکې زیره ورکوونکې نذیر یره ورکوونکې نو بشیر زیره ورکوونکې نذیر یره ورکوونکې وصفوم دی صفت دی داغه نه سره نوم جوړ کی بعض ظالمانو د الله سبحانه وتعالى نومونه راغستی او د رسول الله په نومونو کې لیکلي دی د نومونه نه نو بعضو د رسول الله نومونه درې سو ته رسولي دي او بعضو صوفیانو قبوریانو د رسول الله نومونه زر ته رسولي وي د رسول الله زر نومونه دي او دې کې شک نشي دا ټوله غولو ده او شیخ عبدالعزیز بن باز رحمه الله هغه چې کله خبر شو چې بعض مصاحفو کې بهر ملکونو چاپونه چې بای کې دسی چې په اخره کې دا ورکړي چې د رسول الله صلی یو کم سل نمونه دا هغه امر وکړو چې دا دینه لري کوي څنګه تاسو قرآن کې دسی خبر د قرآن سره تړلې دي ظالمانو کړه خنو عوام خو په دې نه پوهېږي چې اوس دا د قرآن ایسه ده او که نه بعض وایي چې دا مکې څه قرآن دی دویمه ده که دا ونه وایي چې دا قرآن دی خو قرآن سره دي خو دا خبره به ثابته وي که نه یو کم سل نمونه دا د رسول صلی الله علیه وسلم نشتی یو څو نمونه دي د شمار بلکې بیا لږ اختلاف دی علما څه لږ ډېرې څه لږ کمې خو دا چې سل دي او درې سو دي او زر دي او دا ټولې کمزوري خبرې او دا غالبا د صوفیانو خلکو کار دی او د الله سبحانه وتعالى نمونه راغسې هغه لی ورکړي چې هغه الله پورې خاص دي د خزانو مالک د خزانو مالک دا مې یو نوم ذکر کړی دی بعض صوفیانو دا د رسول سلم نوم ذکر کړی د خزانو مالک څوک دی خو الله سبحانه وتعالى رسول الله سلم خو نه نو د رسول سلم سره موږ محبت کوو خو په حدودو کې دننه رسول الله سلم دی حدیث کې وایي چې انا محمد زه محمد یم دا غوره نوم دی چې د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په قسمت کې رسیدلی او محمد هغه چاته ویل کیږي چې خلک صفتونه ډېر بیانوي اوچت انسان دی اوچت کارونه کوي وانا احمد او یو نوم د رسول الله احمد دی او احمد هغه چاته ویل کیږي چې د الله صفات په ډېر ښه طریقې سره بیانوي چې د په شان چانه دي بیان کړي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفات خلق بیانی او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې الله څنګه صفات بیانی نو دې شي چانه دی بیان کړي دا مطلب شو محمد او احمد وانا الماحي الذي يمحو الله بالكفر او زد كفر ختمون كما اللابه زما په ذریعه سره كفر ختمي د كفر تیری به ختمي د سیرت موږ بیانو کنده رسول الله پیدایش بیا غته نبوت ملو شو د اسلام رڼا خوره شو د کفر تیری څه شو ختم شو وانا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي او د قیامت په ورځ زاولنه کسی چې د قبر نه بره وزمه د نور خلق به ټول په مابه چې وروسته د قبر نه راپاسي وانا العاقب الذي ليس بعده احد او زاغه پیغمبري چې زمانه بعد بل پیغمبر نشته پیغمبري پر رسول الله سلام باندې ختمي او دې کې شک ولا کفر ده او سبحان الله بعض حالاتو کې به دې خبرې ته ضرورت راشي چې ته به دا بیانې بیا ختم نبوت ته مسله وزنګو د ملکونو کې په زور او شور سره دا مسله روانه ده حق پرست علما اوازونه بوخ شو د ختم نبوت دا مسله باندې چې کله په معاشره کې غلط عقیدو ولا رانه نوځي نو دې ته ضرورت راشي چې ته به د ختم نبوت دا مسله بار بار بیانې چې سړی مسلمانی دا هغه په دې مسله کې شک راشي ابو وی چې دنه پیغمبر شتي لکه قادیانیان او احمدیان او دا مرزایان دا د کفر عقیده په دې کې ذره برابر شک نشته د رسول الله صلی الله علیه وسلم بعد پیغمبري دا ختمه شوه بل حدیث د ابو موسی اشعری رضی الله عنه په صحیح مسلم کې کان النبی صلی الله علیه وسلم یسمی لنا نفسه اسماء رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل ځان لپاره نومونه ذکر کول او دا به وی چې انا محمد و احمد زه محمد یم او احمد یم والمقفي
مقفي المقفي دا مطلب دي يعني ما نجي مخي كم پیغمبران تلي دي زي دا غوي بنقش قدم رواني ما والحاشر او لنه كسي دا قبر نبرا پاسي اغر رسول صلى الله عليه وسلم دي ونبي التوبة توبه ولا پیغمبر سنگ توبه ولا يعني دا دل اسال الله سبحانه وتعالى دا يو زريه وگر زولا دا خلق توبه قبولي كو نبي الرحمة اغر پیغمبر چه اغر رحمت دا الله تربنا يرويت كذي ونبي الملحمة جهاد ولا تد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرفت دي كسا شك نشتي او نه دليل تزولشتي كي رسول صلى الله عليه وسلم اغو چت انسان دي چه الله غور کرده ده بنو هاشمنا بنو هاشم چه كم خاندان او ده قريش نو با عربو كي ده ده طول نو چت نسب ده او بيد ده قوم وسيجي بما ككي جدا بدي زمكو كي الله سبحانه وتعالى دغور زمك هذا أبو سفيان ده إسلام رولونا مخك أبو سفيان رضي الله عنه ده خبر إقرار كده جدا رسول صلى الله عليه وسلم نسب أو قوم وجد كلا جلاله هرقل تتبوسكو روم مشر ده رسول صلى الله عليه وسلم نسب باركي تتبوسكو أبو سفيان وتي هو فينا ذو نسب أسلي نسب قول لي روجد قوم لي روجد هرقل وتي وكذلك الرسل تبعث في نسب قومها او بيغمبران دق شاني بده وچت قومونو گرازي ان ختم پتو دي خبر رسول صلى الله عليه وسلم وي بسي مسلم كده حديث ان الله عز وجل اصطفى من ولد ابراهيم اسماعيل الله سبحانه وتعالى ابراهيم عليه السلام ببچوك اسماعيل عليه السلام وراكو واصطفى من بني اسماعيل كنانه او دا اسماعيل ببچوكي كنانا داغي تذكير ان شاء الله مخيطر روانا دا يوركو واصطفى من بني كنانا او دا كنانا خاندان ني قريش قريش غوركو واصطفى من قريش بني هاشم او پا قريش كي بيا الله سبحانه وتعالى بنو هاشم غوركو واصطفاني من بني هاشم او پا بنو هاشم كي بيا زغورك رايما نسوم روچت نسب ده گورا ابراهيم عليه السلام اولاد پای کی اسماعیل علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام پا اولادو کی کنانا پا کنانا کی قریش پا قریش کی بنو هاشم پا بنو هاشم کی محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نسب دم رپات دے چا اللہ سبحانہ وتعالی دا غم مور پلار دا غلط کرنا دا فحشنا دا فحشینا بد ساتری نذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا خپل دا خبر کئی امام طبرانی دا روایت روڑے پا اوسط کے وخرجت من نكاح ولم اخرج من سفاح زغرو اذا سيني كان بيدا ما غلط كان بيدا ملة ادم الى ان ولدني ابي وامي دا ادم عليه السلام نوالا او زما د مور بلار بوري بمنس كي ديش زناني نيشتي جاي غلط كار كره دا ادم عليه السلام نوالا او زما د مور بلار بوري زما بدي طول سلسله كي ديش سوق نيشتي جا غلط كار كره سنگ اللہ ساتھلے دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لا نسب یہ روایت کے لئے چھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی لم یصبنی من صفاح الجاہلیت شیئ جاہلیت پہ کارونو کی ما تسندی را رسید دے زکا امام ابن عساکر دا روایت روڑے دا کلوی رحمہ اللہ وی کتبت للنبی صلی اللہ علیہ وسلم 500 ما دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم 500 دی را جمع کری رسول صلی اللہ علیہ وسلم 500 دی یعنی برا چکم سلسلی در طولی میان دیدی گا 500 میرا جمع کری یعنی تاریخ میرا جمع کری 500 فما وجدت فیهن سفاحا ولا شیئا من امر الجاہلیہ فدی 500 زنانو کے ما غلط سن دیدی دی اونما تا دی سپتا لگی دلیو نچا سویلی 500 زنانا در طولی پاکی وی ذكر شاعر وي من عهد آدم لم يزل تحمي له في نسلها الأصلاب والأرحام آدم عليه السلام دمانين والاو دي وقت بول الله سبحانه وتعالى دي ساتل حتى تنقل في نكاح طاهر ما ضم مجتمعين فيه حرام تردي جل باك وادو دني كان الرسول صلى الله عليه وسلم يشرت أقول شتب حرام كار ندي وزي شوي دي مشاران شكرا لمهديه إلينا نعمة ليست تحيط بكنهها الأوهام وشكر دي لآغا رب چه دوچت نعمت من لرا کرده دوم روچت نعمت لرا کرده جاغیت زمان دا سوچ ومنشت لے دوم را پاک پیغمبر اللہ سبحانه وتعالی من لرا کرده دیما دا اللہ سبحانه وتعالی شکر ده او تاسو نور سوالی دا اللہ اللہ ستاسو رب ده و محمد صلی اللہ علیہ وسلم ستاسو پیغمبر ده و تاسو لاغو امتیانی سوم روچت نعمت
دا نعمت کله چا سره مالی او کله چا سره هر شی او د ټول دنیا و سره ناغه دې په مقابله کې هیڅ شی نه لري. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نسب درې سی دي چې لکه سیګریټ والا ذکر کوي درې سو کې تقسیم دي. یو هغه سی ده جزء اتفق على صحته اهل السير والانساب. اولنی سی هغه ده چې د سیګریټ والو اتفاق دي چې دا صحیح نسب دي. دویم سی هغه ده چې باز وی د سید او باز پکې وی وی موږ سنه وایو یعنی سنه وایو او سید دوه خبرې. دریم عیسی هغه ده چې هغه د ابراهیم علیه السلام نه آدم علیه السلام پورې نو باغې کې کمزوري خبرې هم کېدی شي. نو په څو عیسو کې تقسیم شو؟ په دریو عیسو کې. د بعضو مقررینو د تقریرونو چې کوي بعضو پکې د رسول صلی الله علیه وسلم نسب یاد کړی او دیسی شروع کی زرزری ہوئی دا آدم علیہ السلام پوری یا خلق ہوئی سبحان اللہ سبحان اللہ نور دکی تیلم ہوئی رسول مغٹ علم دے دس دے خطا شو لہو مزی زبینن یاد کا مزی تا سویمہ تا سویم یاد کی بطول مولیانیو گرزی مزی کوئی پا دی کار نی چلی گی تا دا رسول سم نصب یاد کرے کار پا دی چلی گی چی دا رسول سم پا طریقہ بانی تا سمر عمل کے یو سلی تا دا رسول سم نم او دا نکت و نم و تیاد دے یا د نوم او د پلار نوم او ته ده بس او د رسول سم په طریقه باندې مضبوط ته ده کامیاب انسان او یو سړی د رسول سم نسب د آدم علیه السلام پورې یاد ده او بس چې توتی گردان ده دا بس مالی دلی په هر بیان کې زر روا چی منځ کې تاسو به اورېدلې وی وی زر دي چې خلک لاندې وی سبحان الله سبحان الله وابیان وی چې دی په غلطه دی دا په غلطه دی څومره علم دی وی دا سره نو دې فائدې دې ساتي کله علم د دې سره کې نو به خدای ستوري یاد کې مبارک شي تاسو ستوري ته علم به تاسو مبتیان یو مولیان یو بیانونه شروع او په هر بیان کې بیان وي نو دا صحیح علم نشو چې سو پوری د دې سره تقوا نه او د رسول سم تابعداري نه. اولنی حصہ چې په غو باندې اتفاق دې چې دا صحیح ده سیرت ولو اتفاق بده او د نسبونو ولو هغه د عدنان پوری نو د رسول سره نوم دې محمد ابن عبد الله د پلار نوم عبد الله او انشاء الله داغه تفصیل مخې ته روان دي چې هغه څنګه سره او څنګه نو ابن عبد المطلب عبد الله له چا زوی د عبد المطلب زوی او د عبد المطلب خپل نوم چې له شی بله د عبد المطلب خپل نوم شی بله د دون نور باندې مشهور دی یو شیبه بل سره عبد المطلب شیبه وته بدی وای دا نوم ولا مور یا خو ده ځکه کله چې عبد المطلب پیدا شو نو د دې په ویختو کې سوي ویخت سپینو پیدا شي نو مور ولا د نوم کې خو شیبه عبد المطلب ته بده وي مخ ته قصه روانه ده ان شاء الله چې کله د تر د عبد المطلب تر مطلب هغه لړ په دپسی پسی او د مدینې نه راوستو د ځان سره نو چې کله مکی ته را ننوتو نو دا شیبه وسره شاته ناسو په اوخ باندې وسره سورو او مخې ته تره ناسو نو خلکو وی عبد المطلب راغی د مطلب غلام راغی د ځان سره غلام راوسته هغه غلام نه زمر وارده نه دغه نوم به مشهور شو عبد غلام ته وی مری ته وی مطلب هغه تره نومې نه عبد المطلب نسبت هغه ته شو دا نوم شرکی نوم دی عبد النبی عبد الرسول دا د سنومونه چې دا په شریعت کې خو د جایز نه دی ځکه چې نسبت د عبدیت ته بل سبحانه تعالی ته کی الغرض عبد الله زوی د عبد المطلب او د عبد المطلب یو نوم دی شیبه او دغه وجه مون بیان کړه ابن هاشم د عبد المطلب پلار څوک دی هاشم رسول الله صلی الله علیه وسلم بنو هاشم کې دی ته نسبت کی هاشم او د خپل نوم عمرو دی د د پلار دی عبد مناف او د خپل نوم دی مغیره ابن قصي او د خپل نوم دی زید ابن كلاب ابن مره ابن كعب او د خپل پلار دی لؤي ابن غالب ابن فهر او د فهر چې کوم دی د غالب د پلار تدلق ابو قريش د فهر لقب سره قریش د ته نسبت کیږي چې قریش وته ویل کی ابن مالک ابن النضر او د خپل نوم قیس ابن کنانه
رسول سم جوي كنانه غور کړی د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې هغه داري ابن خزیمه ابن مدركه مدركه نوم عامر ده ابن الياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان عدنان پوری دا اتفاقی نسب ده رسول صلی الله علیه وسلم دیدی پوری دا رسول صلی الله علیه وسلم نسب دا خسی رسی و پوری ما اتفاق ده دویم مرحله دا ابراهیم علیه السلام پوری ما اوی دویم مرحله کم ایو دا زین چپ پاتی شید و زین وی چی سیده ناقه به سوک تی وزن بیتر پتادی سیسی بین که مگر که نمونه ناشنا دی خوزاره نمونه دی عدنان بیان شو عدنان نباد رازی ابن اد یا ابن اد ابن همیسع ابن سلامان ابن عوس ابن بوز ابن قموال ابن ابی ابن عوام ابن ناشد ابن حزا ابن بلداس ابن يدلاف ابن طابخ ابن جاحم ابن ناحش ابن ماخي ابن عيض ابن عبقر ابن عبيد ابن الدعاء ابن حمدان ابن سنبر ابن يثربا ابن يحزن ابن يلحن ابن أرعوا ابن عيض ابن ديشان ابن عيسر ابن أفناد ابن أيهام ابن مقصر ابن ناحث ابن زارح ابن سما ابن مزا ابن عوضة يا ابن عوضة ابن عرام ابن قيدار ابن إسماعيل ابن إبراهيم عليهما الصلاة والسلام در دې پورې نسب شو د رسول صلى الله عليه وسلم د ابراهيم عليه السلام پورې د دویمې سره اولنې سره کوم ځای پورې ده عدنان پورې د اتفاق اسماعیل عليه السلام پورې بعض مورخین او سیرت ولو جره سیده او بس غلی پاتی شوی دریم ایسا پا دیگه کمزوری خبری که دیشی والله اعلم او غد ابراهیم علیہ السلام نا دا آدم علیہ السلام پوری او غدی سیده ابراهیم علیہ السلام ذکر شو ابن تاریح او تدنم دا آزر و اذ قال ابراهیم لابیه آزر دا آزر زویده ابن ناحور ابن ساروع ابن راعو ابن فالخ يا ابن فالخ ابن عابر ابن شالخ ابن أرفخشداء ابن سام ابن نوح عليه السلام ابن لامك ابن متوشلخ ابن أخنوخ وده إدريس عليه السلام ده ابن يرد ابن مهلائيل ابن قينان ابن آنوشا ابن شيث ابن آدم عليهما السلام آدم عليه السلام ده نسب ورث تاسو چې دیسې انسان لیدلی چې د هغه نسب دیسې پاتې شوی په حفاظت سه دومره اوچت انسان دی الله سبحانه وتعالی سره زموږ ملاقات په جنة الفردوس کې نصیب کړي نو دا د رسول صلی الله علیه وسلم د نسب خبره شو چې مختصر په درې حصو سره تقسیم دی او هغه موږ ذکر کړو خو رسول صلی الله علیه وسلم خاندان دی دا خو نسب و د رسول صلی الله علیه وسلم خاندان مشهور دی په بنو هاشم باندې هاشمیانو ده نسبت داغه دی نکته چې راغلم نوم دی هاشم ابن عبد مناف او هاشم د چا پلار دی د شیبه عبد المطلب پلار دی نو د رسول سم پلار عبد الله دی د پلار شو نکه عبد المطلب دی نو اب هاشم چې دی د داغه پلار دی د ته نسبت کیه دوی ته بنو هاشم ویل کی نو بیا پکار دی چې د رسول سم د خاندان سره تذکر وکړي بنو هاشم څنګه خلق مختصر هغه دی سي هاشمیان چې کوم بنو هاشم دوی ته دا کار سپارل شو چې دوی به د حجیانو د میلمستیا کار کوي او دوی به حجیانو ته د څښاک بندوبست جوړوي د اوبو د میلمستیا دا ټول کار د دوی په ذمه باندې و بنو عبد مناف د رسول الله صلی الله علیه وسلم خاندان کې بره راځي د عبد مناف چې کوم خلکو او بنو عبد الدار عبد الدار ولده جدا نسب دوی په خپل منځ کې د منصبونو تقسیمول چې دا کار زمونږ شو د ستاسو شو نو په دوی کې د هاشم چې کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نکبره د دې حالات ډیر خو د مالدار او یو خو مالدار او بل الله الله سبحانه وتعالی عزت دی زیات ورکړو نو ځکه دته دا کار والکو او د حجیانو خدمت دا سره کولای شي جګه سي هغه مالدار یو سره غریب به د حجیانو څخه خدمت وکړي
نزك دي سلازي هو أول من أطعم الثريدة للحجاج بمكة. أول نيكس شي حجيان له ما تروتي وركدي ده بشور واكي أغا سوك ده أغا هاشم ده يعني ده غتم المستيا شي حجيان رايشي أو دي طول له أغا ده ثريد وركده ثريد شي كلب شورواكي يا خورواكي روتي ماتكي أو بيخوري دي تثريد ولكي أو ده خبر نوم عمر ده ده خبر منك بذكر كده بدي نسب كي جدا هاشم خبر نوم سده عمر ده ده هاشم وتم ده دي دلا سوي لهشمه الخبز يعني هاشم آغا چهتا ولكي جدا ما تون كي ده روتي نوزك ده عمر مشهور شو بس باني بهاشم باني او اولنه انسان چې د قریش د پاره د دو سفر راوستیو یو شام ته او بل یمن ته هغه د هاشم ده ځکه یو شاعر وی عمرو الذي هشم الثريد لقومه عمرو یا کسته چې خپل قوم له دغه خوراک ورکړی د ثريد ده قوم بمكه مسنتين عجافي دي سي قوم له چې هغه کمزوري وږي غریبانانو او هاشم دا کار کړی سنت إليه الرحلتان كلاهما سفر الشتاء ورحلة الأصياف أو بيدا غدو سفر ويدام دجو الكريدي يو سفر في جمي كي چرتو يمنتا أو دوين في أولي كي چرتو أغشامتا نو يمنتا باغوي دي لب أرتلو چي يمن گرم زيري نو في جمي كي بالتا لارو أو في أولي كي چي كلب حجاز أو مكة ودلتا بگرمي شوا نو دي بلارو شامتا سوريا طرفتا چې الته موسم جدا غيخ د هاشم مبارک در ازي چې د یو پیر وته شام ته تجارت په نیت باندې او موږ ذکر کو چې د یو تاجر انسان او مشهور انسان او مالدار به چې کله واپس کړه ته مدینه باندې راغی الته دی زنانه سره وادو کو چې د غینو مسلمه بنت عمرو او د مشهور خاندان نو چې غوته بنو عدي ابن النجار ورکی الته به دې پاتې شو نو واده وکړو د سلما سره دا ټول خبرې ګوریا دي ساتي ځکه چې مخکې د سیرت ټول وي وبس تللی شوی هاشم واده وکړو چا سره د سلما سره او په مدینه کې ورسره واده وکړو نو بیا الته پرېښو ده او دې ته شام ته لاړ چې دې ته شام ته لاړ د هغې په خېټه باندې حمل شو او حمل هغه څوک وو عبدالمطلب د هاشم زوی نو دا هاشم چې دی د فلسطین په ځمکه باندې مړ شو په دې نه دا ثابته شو چې د ښځه مکې ته نه دی راغلی دا کیسه به ټولې اوبه سره تړلی شوي هاشم واده وکړو په مدینه کې او بیا ښځه هلته پرېښوده او په خپله بیا لاړ شام ته نو د فلسطین په ځمکه باندې څه شو مړ شو هلته ښځه پاتې شوه د ښځې په خېټه بچی دی هغه دی عبدالمطلب چې پیدا شو نو په دې سر کې بعض وخت سپینو نو مور ول نوم کېښودو شیبه او د خپل پلار په کور کې د هغې تربیت شروع کړو او په مکه کې د هاشم خپلوانو ته د سره دا پته م نشتي چې دغه یو زوی شوی دی او هغه په مدینه کې دی د دې ته د سره پته نه وه او د دې هاشم په خپله چې دی څلور زامنو او پنځه لوڼه وي څلور زامن او پنځه لونه یو زوی داری عبدالمطلب چې دی په مدینه کې پیدا شوی نو د ده نه بعد د هاشم نه بعد بیا دا کار چا ته واوړېد د هغه ورور ته د هغه ورور څوک دی د هاشم ورور څوک دی مطلب د هغې د لاسه خو د شیبه نسبت هغې ته شوی عبدالمطلب هغې ته ملک صاحب مخکې اشاره وکړه کله چې هاشم مړ شو او دوی خبر شو چې هاشم مړ شو نو ورور یې بیا دغه کار سنبال کړو وغو مطرب ابن عبد مناف وطب خوچت انسان او دم سخي انسانو چه بقريش كده مشهور و مطرب جدا ده بشان سخي انسان نشت نو کله چه ده شایبه لویشو عبد المطلب ده تره ووری ده چه زمان ده سه وروارشتی با مدینه که لار بسی علت مدینه ده بسی لار ده مور سره ملوشو چه لغی نمسو سلمه چې دا مور کور ته پسې ورغی او درواره ولید وی فلما رآه فاضت عینه سترګونه اوښکې روانې شو او جوخته غاړې وله ورکړه ځکه چې رواره هم د زوی بشانی او بیا چې نه یې لیدلی ډېر وخت یا بالکل لیدلی نه اول پیرینی
نو د ځان سره په سورلی باندې کینو او روانوي نو مور به سره وته مور دې چرته بوزي ته هم دلته لوی کړه موږ سره پاتې شي ناغو تی وی انما يمضي الى ملك ابي پرېږي پلار غبا چې را ټینګ کی اته پلار دغه سره او دغه کارونه پراته دي او الى حرم الله پرېږي الله حرم ته بوزو ته سید کده غینو او دغه مشرتیا رده په انتظار دنو بوزي چې دنه غټ سره جوړ شي مکی ته چیرې نه وته نه دیو سره په دې اوخ باندې شاته ناشته خلک وی هاذا عبد المطلب مطلب وی ځان سره د مدینې وی ځان سره مری را وسته دی وی دغه در سره دنو پر وته سر عبد المطلب هغه ته وی حکم انما هو ابن اخ دا زما د رور زوی دی هاشم زوی دی زما رواره دی نو دې دې خپل تر سره پاتې شو نو دا مطلب په سفر باندې وته یمن ته ردمان علاقې ته هلته دا مطلب مړ شو چې مطلب مړ شو نو د هغه نه بعد دا ټول کار چا ته پاتې شو عبد المطلب ته د رسول صلی الله علیه وسلم د پلار پلار د هغه نکاح نو اقشان طریقې را ټینګه کړه څنګه چې د هغه پلار نکاح را ټینګه کړي او بلکې د ده مقام د عبد المطلب مقام د ده د ترنه د ده د پلار نه هم اوچت شو دا غوینه دې مشهور شو او قوم به ورسره سخت مینه کوله کله چې مطلب مړ شو نو دا غي وبل رورو نوفل هغه راغه ځخه واچوله چې بیا خو زمونږ رور سره مخ کې دا کار و هاشم بیا دغه نه بعد مطلب ته خبر وړ نو وسته څنګه هر سره ټینګه او پکړ دې چې ما سره او دا غنو نوفلو دا غنه زموریان یو دایته اغستی نو دی عبد المطلب دې چې لوګو چې را قریش را جمع کړ او ته وی زما د تر په مقابله کې ما سره ودرېږي هغه ته لا ندخل بینک و بین عمك زمونږ ستا او ستا تر په موږ کې ذکر نشته تر ستا تر دې موږ وسو وای ور وچ سره هم سو عام سره خو نه دي نو تاسو دوانه یو بل سره بس طریقه دا خبره ختمه کې موږ به ګوتې نشواله نو دی عبد المطلب خپل ماماګانو ته خط ولیکو بنو النجار چې هغه به کوم ځای کې وو مدینه کې وو هغه ته خط ولیکو په خط کې وته یو څو اشعار ولیکل او راګرمې کړو و چې دې ټینګ کې زما مرسته نه کوي نو کله به کوئ نو د ده ماما راغی ابو سعد ابن عدی د مدینې نه او ځان سره اتیا کسان راوستو او د هغو سره ښه سورلی وي او ښه په شور او شغرب کې راننوت چې کله د مکې ته راورسېدو عبدالمطلب له مخې ته وته ووایو عبدالمطلب پسې مخې ته ووت بیا د عبد المطلب وی راځه ماما وی کور ته هغه وی کور مور نشته نو فل راته وه کم ذکرې دا کو زور ور خلق او چد چت قومونو مته ځکه دا چت قومونه چی دا چې سره په چت قوم کې دغه د فائدې اوس د عبد المطلب په خپل په چت نسب کې ماما غاری په چت او چت خلق تي نو راغه ته پوس کې د خپل خوره وي وی دا هغه پوری لا والله حتى القى نوفل لا واخد برستا کور د نظم نوفل راته وه کم ذکرې اغه تی نوفل خود قریش د مشران سره ناشته د کعبه په سوري کې چوره غلط نوفل ناس نو ابو سعد چې په دې څنګه ورغه د عبد المطلب د ماما نو خبره وسره ونه کړه خو تورې راوېسته او داګه په دې سر باندې ودرېد و ته وي د دې کور پر رب باندې مل قسمي که زما دې خوري ته د د جیداد او د مال او د منصب نه راوپس کې نو په دې زیری ختمومه د تور او د ته تر ما څوک نشي منه کوله ما سره هم کسان دي تاسو هم کسان دي ګورو په سر وته ولاړ او غناس زما دي خوري له واپس ورک هغه ته ردتها علي ما واپس کو خبر ډیر زور ونیو کسان د مدینه نه رالو خپ یعنی په نرمۍ سره نه خپ سختۍ سره یما ورکړي دي هر څه ورکړي دي دی پوه شو د کار پوه شو فاشهد علیه مشایخ قریش نو قریش کوم مشران ناشو نو ابو سعد هغه ته تاسو ګواهان شي چې دغه زما خوري ته هر څه واپس کړي نو بده باغ کار کوي کم چې ده ترکو او کم چې ده پلار کو بیا وته دغه وی عبد المطلب ته ماما کورت زوی زی جیزو کورت کورت لاله وی فاقام عنده ثلاثه دري ورځې بیا دغه سره پاتې شی په مکه کې دري شپې وسره کړي به عمر وکړو مدینه ته واپس لا چې کله دغه دا ولیدو د حالات ولیدو نو نوفل سي چلوکو
لار ده بني عبد شمس ابن عبد مناف داغوي سره عهدوكو لوزوكو جتاسو بزمان مرستكوه زان وتدي سلك يوازي خكارش نراشو ده دي قوم سره جاغ بنو عبد شمس ته ويراشو لدوي سره بمرستو لدوي سره بعهدوكم چه منگو تاسو يو يو نصبالك بما بني سو كم لكي نديبم زمان تبوس كي زما خطو الخلق بما سره ندينا داغوي سره مرگرتياو كرا كده چه خزاعا دا ولدو چه بني نجار را غلو او دا عبد المطلب مرسته وكرا دا خم دا رسول سم پني كونو كرا زي كان نا چه دا ولدو باغو كم جذبه پیدا شوا وي سنگ چه دا عبد المطلب تاسو نا پیدا ده دي سه زمان نم پیدا ده وي او بلا چه زمان دا زوی زوی ده من خودير حق داري چه مرسته وكرا الله سبحانه وتعالى طريقه جوا كرا خزاعا قبيله ولا دا عبد المطلب سره ودريدو او دا وچت خانه دا ندى عبد المطلب مقام سشو خزوره ورشو او ده دیم رست ده لاسر ده خزاعام رست ده عبد المطلب سر ده سببو یا ده بنو هاشم سر ده غوی ده مرست ده سببو ده فتح مکه چه انشاءالله کل منگا درس کهو چه مکه سنگ فتح شیوه پایی که بزه ده خبری ته اشاره کوم چه تا استیاده ده بیو سره ما ده گوری جاو دور وقت ارشه پر این کال بعد دو کال بعد فتح مکه تذکر بخو ده خبره یاد ساته چه نوفل ده عبد المطلب تر اغلال او بنو عبد شمس ده غوی سره مرگرتی او کرا چه منگ زوره ورشو نو خزاعا قبیله ولا بغیرت کرالو اغوی ده بنو هاشم سره مرسته او کرا پا دی ورسی ده کنا چه سوک بی نبویی بی ورسی چه نا تپوس کولیش دا عبد المطلب پا جون که دو قصه دیر ناشنا را غلی دی دا عبد المطلب پا جون که دا دو خبر دیر ناشنا را غلی دی یوا دا زمزم دا کوئی کنستا دا زمزم خود مخی نموجود ابراهیم علیہ السلام چی خبال بی بی بوری و حاجرہ او دا غیس را زوی و اسماعیل اول تا پریخ و دو او بید غیس را بخط میشو او واقع ما جدا ذکر کرده دا واقع دا ابراهیم علیہ السلام او دا اسماعیل او دا حاجرہ ناغا واقع تفصیل سر واری خلاصه دا چه اسماعیل علیہ السلام تگیشو او آلتا یوازی ودوی ابراهیم علیہ السلام دا اللہ پا عمر بانی با دیزی که پری خودوی چه آلتا نی انسان و نا ون و نو بوی ایسو نو شر از مکبان او چه کلتی تو نو دی خزی و توی چا تا منگ پریده آغاو تا کتی نجو شا تا سره بسنگو گوری خزی تا و بچی تا ما شوم تا جا بغیی که نجی اولا جواب برنکو دو دری پیرو که نبیاو تاویوی اللہ امرک بی هادا اللہ تاویوی ایک نجواب لغور کهوی اللہوی جیچ اللہوی دی بی اللہ منگ نزای که زیتا زبیغامش داشی دیندار زنانا و داشی وچتی زنانی وی اگوی پا دیکی اسماعیل علیہ السلام چیدینو تکیشو دا موری پا ابو پسی دیر لان را لخو صدرکونه لگیدو دا غید را سبی پا دی صفا مروا که دا هو چکری منگوو ناللہ سبحانه تعالی جبریل علیہ السلام را ولیو او دی اسماعیل علیہ السلام اسی را خپیز مکی در آوا چولی جبریل علیہ السلام او با دا غزین را ویستی نو جسنگ دا او براو چون دا پا دی زمک بانی خوری دی نو دی حجری سووی زمزم ندر اطولی شو بدا قزیبانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحم اللہ ام اسماعیل اللہ دی او بخیو آغا کاغی پر خود دی اونن بدا دیس روانی وی خور اطولی شو با عزیبانی وی چین شو نو پا آغا وقتی دا او برا اخکار شوی بیا پا دیبانی جرهم قبیل رالا اگو چیو که تو جبی بدا غزی که مارغان او دا تایوی گرا تایوی گی نو سچل بایی او چلال والتا او باوی نو جرهم قبیل پا دا غزی بانی مشرح شواو دا او با دا اگوی سروی نا اگوی دا دی او بو عزت ونکو اللہ دا کور عزتی ونکو اللہ سعاد را پا اگوی بانی خزاعا قبیلی والا راوستو خزاعا تذکره شوی دا چرتا وسو شو دا بنو هاشم سره چی مرست کرده آغا خزاعا قبیلی ولی اللہ سبحانه وتعالی پا دوی بانی زرور کرو او دو دنیا دا هر سواغ استو خو کل چی دا جرهم قبیلی ولی تلو دا زی پر خودو نو دا زمزم دا کوئی پت کو چی بی سوک دا دی بونا فائده وانا او پاگی کسرا و نور سامانونا دا هر سبکی پت کرو لارو
سبحان الله تر دې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیدایش وخت را نږدې شو، نو عبدالمطلب ته په خوب کې درې پیری رالو چې لاړ شه کوی وکنه، لاړ شه دغه اوبه راښکاره کړه. هغه مریانو چې داسې ویله کېږي په دې خوب باندې پوه نه شو، درې پیری ورته داسې وویلی شو. نو بیا ورته داسې وښویل شو چې ته ورشې یو ځای ته، هلته به د مېږو سوړی وي او یو قارغه به راشي، هلته به خپله مکوخه ووي. دغه ځای دی چې دې کله لاړ، نو چې کله لاړ ځان سره زوی بوت حارث د رسول الله صلی الله عليه وسلم تره الحارث دې د ځان سره بوتو، هلته کار شروع کړو چې وی کته لاندې اوبه دي. دا کوی چې وکنستو او یا دغه ځای وکنستو، نو په هغې کې سره زرو ته میلاو شو، او په هغې کې تورې پرتې وې، او په هغې کې زغرې پرتې وې، دنیا سامان پکې پروت. نو د دې تورو نه یې دروازه جوړه کړه د کعبې دپاره، او دا سره هم د کعبې په دې دروازه کې او په دغه کې استعمال کړو. او دغه زمزم د اوبه چې راښکاره شوې نو ځان له مقام وځګې د کعبې په خوا کې، نو بس د دې نه به بیا حجیانو له اوبه ورکولې. چې کله دا خبره مشهوره شوه نو قریش راجمع شو په عبدالمطلب پسې، اشریک نه وي موږ هم داسې شریک کړه، خبره وایي ستا خو نه ده چې تا په اوبو باندې قبضه چولې ده، بس پته یې یادېږي چې دې اوبه ورکوي، نو موږ هم تا سره شریک یو په دې کې. هغه ما نه مې فاعل دا کېدې نه شي څه کې ما سره شریک کوي. دا خو یو داسې کار دی چې الله زما لپاره خاص کړی، نه تلو راتلو او جرګې او هغه مشر سره عبدالمطلب دوی به زور نه رسید. نو بیا په آخره کې په دې باندې فیصله وشوه چې د بنو سعد قبیلې سره چې کومه پالګره ده، یو زنانه وه پالګره نجومی وه، د هغې خواله بور شو او فیصله وکړي. نو په دې لاره کې الله سبحانه وتعالی دوی ته دا راښکاره کړه، او هغه داسې چې په لاره کې دوی ته اوبه ختمې شوې، دا ټول وتي وو اوبه ختمې شوې. او هغه اوږده واقعه ده، زه هغه تفصیل نه ځم. اوبه ختمې شوې بیا عبدالمطلب هغو ته دا طریقه وښوده چې بس هر سړی هر قبیله والا لګیا شي، کوی کني چې کوم پکې مړ کېږي هغه لرې کوي، بل به راځي به کني ګورو به چې اوبه څوک راوباسي. او دوی لګیا لګیا ډېر ستړي شو. نبی عبدالمطلب د خپل اوښ پاس چې اوښ پاس لاندې ته اوبه راووتې، نه هغه وي او خبره کیسې چللې ځکه چې ده د اوښ نه لاندې دغه ځای کې اوبه دي. نو دا الله سبحانه وتعالی د لپاره دا خبره خاص کړې ده، نو هغو ته غلي شو. نو دا خبره چاته پاتې شوه؟ دا عبدالمطلب ته پاتې شو. او په دغه وخت کې عبدالمطلب دا وی که چېرته الله سبحانه وتعالی مال لس زامن راکړو او هغو دې عمر ته راورسي چې ټول ځوانان شي او تکړه شي او زما سره ودرېږي او زما شاته ولاړي، نو یو به تې زه لالومه د کعبې په خوا کې دغه منښته کړې وه چې دا یو زوی به زه د الله دپاره لالومه د کعبې په خوا کې. انشاءالله د هغې تفصیل چې دغه مخې ته را روان دی، دا دغه هغه عزم او اراده وه چې داسې به کومه. دویمه واقعه چې کومه راغلې ده ناشنا واقعه، هغه د ابرهه هغه واقعه ده، هغه په دې درس کې موږ نشو بیانولی، انشاءالله هغه په روان درس کې بیانو. خو د زمزم د دې اوبو سره به لږ تفصیل وکړو. د زمزم دا اوبه دا یو ناشنا معجزه ده، او ناشنا اوبه دي چې الله سبحانه وتعالی راښکاره کړي دي. دا وخت دا خلک لګیا دي او سکیو د اوسه پورې خطر او تازه اقشان هغه اوبه میلاوي. بعض علماو د دې تقریبا شپېته نومونه ذکر کړي دي. د زمزم د اوبو دپاره څو نومونه دي؟ شپېته نومونه دي. هغې دپاره قسمه قسم نومونه بیا ذکر کړي چې هغه تفصیل ته د ضرورت نشته. بعض سیرتونو والا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک حدیث وی داغه نسبت به زمزم ته کو، النبی الزمزمی نسبت څه ته زمزم ته دی، ځکه چې دا زمزم را تازه شي پیدا شي خو د مخ کې نه دی، اسماعیل علیه السلام په وخت کې، خو بیا را تازه شي د رسول الله پیدایش ته نږدې. یو دا وجه ده. دویمه وجه دا ده چې الله سبحانه وتعالی د رسول صلی الله علیه وسلم د زړه د زمزم په اوبو باندې یو څو پیری انزلی، او چې د هغې تذکره ان شاء الله په روان درسونو کې به راځي. په وړوکوالي کې علم زړه انزل زمزم په اوبو باندې، او د بعثت نه وروسته د پیغمبرۍ میلاویدو نه بعد هم داسې موقع راغلې ده چې الله سبحانه وتعالی
ملائک را لگلی دی یا جبریل سلام را لگلی و در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا زمزم پا عبو بنی انزلی چی پاک شی نزدک آغا تاوی النبی الزمزمی دا زمزم دا عبو مبارکی دا رزیر عبداللہ بن عباس دا عمر روایت تی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خیر ماء على وجه الارض ماء زمزم غور عبو دا زمکی پا دی مخبانی دا کمی ویدی دا زمزم عبو دی فیه طعام الطعم وشفاء السقم کسوک وگئی نو دا غدا پارا بکی خوراک دے او کسوک بیماری نو دا غدا پارا بکی سر شفاء دا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ سیرت خوما بیان کردو کنو جندوب رضی اللہ عنہ دا اخبر نم جندوب دے اگر چی کل مکی تراغے او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم مبارکی معلومات کور نو دے یوسو رضی علت پاتی شیو معلوماتی کول کتبت و بربت بیو شپا رسول صلی اللہ علیہ وسلم راغے حرم تا نکلی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم حرم تا راغے ناولا نیکس چی سلام پی واچو اگر بی ابو ذر واچو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نم من انتر کم زی وی من غفار زی غفار قبیلین وی دلتا رسول رو وقت نای پروتی و توی وی چیز تقریبا دیرش و رزی شپی کی زلتا پروتی نوی خوراک در چا درکا وزی که دیرش روزن تلتا پروتی چا سرم علموی وما كان لي طعام الا ماء زمزم زمزم اسكله ودمر سورب شيء وما دمر سورب وما يجي زمان دا خيرت نور شوي الله سبحانه وتعالى بدي زمزم كي دمر بركة الرسول صلى الله عليه وسلم انها مباركة له بركة وبدي انها طعام طعم له جسوك خري بدي نتشكي جزب مور شما الله سبحانه وتعالى بمرض امام ابن القيم رحمه الله وي وی ما پا خپل استرگو مانی دیس خلق لی دلی چا غوی با دا زمزم دا اوبه دیر پا رسکی چا اللہ والا دیو بیماری نشیفا ورکی نیمه میاش میزل سورزی بیوز که بس یاد آگین کمی زیادی اللہ سعطا لبولا شیفا ورکا او وی دیسی کسان ما پا خپل استرگو لی دلی ما ابن قیم رحمه اللہ وی چا غوی با سلوی خورزو پوری دا غوی تا با دوڑای نمیلاوی او این اشنا خبر داره چی تواف به بلکو دیده خلکو پشان کو خزور اور بو او دغشان دیتو گر روجی بهم نیوی در سلوی خوری زمزم دو بجی بیسکی دو بک روجی بهم نیوی او توافون بهم کول او بین اشنا دای چی رخ پل خلص رو بک کرواله بکو ای مطلب دا چی خواه مالا باو او بدی که شک نیشت در خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبر ما او زمزم لی ما شوری بلا مکم نیتی چی اس که اللہ سبحانه وتعالی غور کی انسان سوکی پا دینی توس کی چا اللہ سعطا لما لشفا رک اللہ لشفا ورک دنیا مرزونا غرر مرزونا کینسر پشان مرزونا اللہ سعطا لختم کری پا دیو بوبانی چکل سڑے پا دینی توس کی نو دا مبارکی او برکت والا اوبدی کل چلار شی نو دا سکیم پا دیمانی او دس چار دام هم جائز دے او پا دیمانی غسل هم جائز دے کسی حرج نشتی و بس خلق کو دور پاکی و بدی نو سنگ و بدی بانی چار دام کو نو جواب داگی داری چی انشاءاللہ مخ کبراشی رسی رت بدر سنو کی و بعض موقو بانی پا سفر کی رسول سم پا سفر کی و بنوی نو در رسول سم دک بوتو دی منزونو نا و براوتی دی گورتونو نا و براوتی موجزو او پاگی بانی صحابه کرامو سکڑی او دسی بکڑی نو دقا و بغوری که دا غوری رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا گوتن چکم روایتی دا ہو رہے نو چی پاگی بنا او دست کول روایہ دی نو پا دی بنا خوبی روایہ روایہ دی نو پا دی بنا او دست کول پا دی بنا مخلاص انزل پا کم زیبانی تکلیفی بیماری پاگ زیبانی عرول دا جائز دی دی کس حرج نشت پا دی که پخلی کول پا دی کمس حرج نشت او پا دی بنا کفنون انزل زمانگا خرق بی کفن انزل ولادی دا غد کفن بے خور کرے شرپا بڑی بو برادی دا تو قومونو تا گور جو دا سبلا دی ویدہ دیر پارا چی سوک پا زمزم سرا کفن وینزی او بے پکی خخ کرے شنو اللہ سبحانه وتعالی بخی نبی خو مزیش کفن بہر سڑے زان لوالو اول تا بیویسو او دیسی بیویسو جو برمونو بیویسو او بے بکیدو پا المارے کی او منزو دا سور سب پریب او کور کی بوسیتو کی چکل مرشو بدی کفن کی میں خاخ چی عمل دے سر نئی عقیدہ دے سر نئی کفنون ونون پکار نراجی گرے عمل و عقیدہ پکار دے دے عبد المطلب چی دے اللہ زامنو سو زامنو
لس او ده مناخ تكري وا ويكال لا لس زمن رايكو نيوبتي الالوم لس زمن ده يونم حارثه دريم الزبير دريم ابو طالب ده عيدر ده امبلار او سلورم عبد الله ده رسول سمبلار بينزم حمزة رضي الله عنه او شبقم ابو لهب ده الرسول صلى الله عليه او وم غيداق او نهم مقوم او لسم العباس رسول شو شو ناشو حارث يوشو زبير دوا ابو طالب دري عبد الله سلور حمزه بينزه ابو لهب شبق غيداق و مقوم اتى صفار نها عباس لس او باس يرتون ولو يجي يقول الزامني نيوب بك زياد كده غنو مقثم او باز ويجي ديار للزامني نغوب بك زياد كي يود عبد الكعبة ايوب الوسر زياد كي هو مشهور خبر دادا شي عبد المطلب سو زامنو للزامنو او شبق لونا ويد عبد المطلب يا ام الحكيم او دوين برا دريما عاتكا سلورما صفية او بينزما اروى او شبقما اميمة نبديك وجدت انسان اغسوك دي اغا عبد الله ده الرسول صلى الله عليه وسلم والد او ده مور ده عبد الله مور سوك ده فاطمة بنت عمرو ابن عايد ابن عمران ابن مخزوم ابن يقظة ابن مرة وده نسبهم ده الرسول صلى الله عليه وسلم ده الرسول صلى الله عليه وسلم او ده عبد المطلب په زامنو کې په دې لسو زامنو کې ښکلی زوی چې کوم هغه د عبدالله و او په دوی کې پاک انسان او اوچت اخلاق وله هغه هم دا و عبدالمطلب دا وی که الله ماله لس زامن راکړ یو به ته حلاله وم لس زامن وله الله ورکړ نو د هغوی هغه نومونه یې په غشو باندې ولیکل د دې تذکره مونږ چې د مخکې کړی دی که نه او غش یې ویوړو هوبل بوت لا هوبل بوت کوم چې غټ بوت ای سره چې کوم من جوړ ناس واغلی ورکو نو هغه چې کله غشو نه یو غشی راویستو نو د عبدالله نوم پکې راووتو په کوم باندې چې هغه ټول نه زیات مهین و عبدالمطلب د ځان سره روان کړو د زړه نه یو الله خبره او چاړه یې ځان سره راغستو ويقبل به الى الكعبه کعبې خوا ته یې راوستو چې حلال یې ځکه چې ویلي چې کعبې په خوا کې به حلالو نو قریش منع کړو چې مه کوو د زوغ سړی ګران زوی دی تا ته دی مه حلالوه خصوصا د ده چې کوم ماماګانو د بنو مخزوم قبیلې هغوی منع کړو او د ده رور ابو طالب د علي رضا پلار هغه هم منع کړو عبدالله رور وایي دی مه حلالوه خپل پلار ته یې وایي نو عبدالمطلب وایي زه اوس څه وکړم ما خو منښته کړې وه چې زه به لازم دا کار کوم سوال وګوره دی په شرک کې دی خو دې کار ته یې وګوره زمونږ هغه ګرم شي منښته وکړي بیا وروسته راشي دا اوس څه چل وکړو لکه ختمېدی نه شي نو چاته دې وایي چې دومره ګرمي کوه خلک دومره خبره کوي چې بیا یې کولی شي نو هغه وایي زه اوس د دې خپلې منښتې سره څه وکړم هغه ورته یوه نجومۍ یو پالګری ورته وښوي هلته لاړ شه هغې نه ته پوه شو که نه نو هغې ورته دا طریقه وښوي داسې کار وکړه چې په یو غشي باندې لس اوښان ولیکه او په بل غشي باندې عبدالله ولیکه که دې د عبدالله نوم راووتو یو لس اوښان نور که که بیا راووتو یو لس اوښان تر دې چې الله دن راضي شي هغه صحیح ده داسې به وکړو په یو غشي باندې لس اوښان ولیکل په بل غشي باندې عبدالله ولیکو چې غشی راویستو هغه عبدالله و لسو خان دې بیروس بیا عبد الله بیروس بیا عبد الله تر دې چې سلو خان ته خبره ورسه چې هغه شروي چې سلو خان وروته د سلو خان غالې لکړیو خپل منښت یې پوره کړو سبحان الله دغه سلو خان به شریعتم دا خبره پرې خو ده و چې کوم دیت ته په عربو کې مخکې دیت لس اوخان و یو کسره ولګي څوک مړ کې سو اوخان بور کوي لس بیا خبره سلو ته ورسېدې چې کله دلته عبدالمطلب صلی الله علیه کړو نو اسلام دا خبر په دقه ځي پرې خوده په اسلام کې مسل او خان دي نو ذکر رسول صلی الله علیه وسلم وی انا ابن الذبیحین زه دغه دو کسانو زویما چې هغه د حلالي دپاره بوله شوي و یو اسماعیل علیه السلام او دویم عبدالله
اسماعیل علیہ السلام پلار بولو کنه ابراهیم علیہ السلام علیہ الاول پر او دغه شان د دغه واقعده شو عبد الله عبد المطلب د خپل زوی د پاره چې کوم جنې غوړه کړې و دغه نوم امینه امینه بنت وهب ابن عبد مناف ابن زهره ابن کلاب نو دیم د رسول الله په نسب کې کلاب ته راغلو الته دی وزکی د رسول الله سره او په دغه زمانه کې په قریش کې د ټول نو چته زنانه هغه داوه د نسب په لحاظ د خایس په لحاظ د مقام په لحاظ د خوی په لحاظ هغه داوه او د دې پلار چې کوم هغه د بنو زهره قبیله مشرو د ټول چت انسانان دي دلته عبد الله څومره چت نسب کړي خدا کوم خزه چې ولو غوخته ندم سوک ده بنو زهره قبیله چې کوم مشرو هغه د دې پلارو نو عبد الله سره واده کو په مکه کې او په مکه کې سره ملاو شو یو سوش په بعد عبد المطلب دی خپل زوی ته وی عبد الله ته وی ته مدینه ته لاړ شه یمتار لهم تمره کجوري راوړه په کجورو په سیچر ته ورېګو مدینه ته فمات بها نو په مدینه کې مړ شو بصیرتونه کې راځي چې نه شام ته تجارت ته پر تر ال ته مړ شو وی بلار کی بیمار شو مدینی ته ورغه کی چې بیمارو نو په مدینه کې په مدینه کې مړ شو او په کوم وخت کې چې مړ کېدو په وخت کې د عمر 50 کال و د رسول سم پلار چې کله مړ کېدو عبد الله نو په وخت کې عبد الله عمر سو 50 کال او د رسول سلام پیدایش د دې پلار د مرګ نه بعد شوه مشهور خبره ده او بعض سیرت ولداوی چې نه رسول الله سلام پیدا شو دغه نه دوه میاشتې بعد چې د پلارې مړلې خو مشهور دا ده چې د مور په خېټه وو پلارې مړ شوی و کله چې دا خبره راورسېده مکې ته چې عبدالله مړ شوی نو امینه دغه هغه اوچته بیبي د رسول الله سلام والده هغې یو څو اشعار وویل ډېر ناشنا او هغه درته بیانوم او هغې سره به دا بیان ختم کړو هغه وایي عفا جانب البطحاء من ابن هاشم وجاور لحدا خارجا في الغماغم و مكي چي دينو مكي يادا کرده مكي دي زمكي وينن خبل غيغ خالي کرده هاشم ده زوينه هاشم زوينه اغا نكده اغا وي ده هاشم ده زوينه ده مكي زمكي خبل غيغ خالي کرده خلقو كوزكو لحد ده جراغانو ده ويرونو سره دعته المنايا دعوة فأجابها وما تركت في الناس مثل ابن هاشم بكل جوت مرق وازك جداوتي قبولك خدي مرق بيسوك بريم نخود ده ابن هاشم بشاني يعني شاتي دي لسوك ندي باتي شيء جاغدي عبد الله بشاني عشية راحوا يحملون سريره تعاوره أصحابه في التزاحم ولا كتير أغسطه اولوی د خخولو لپاره د ملګرو غنه پیوا یو وکټ مال راکی بل وکټ مال راکی فانتکو غالته المنايا وريبها فقد كان معطاء كثير التراحم اگر کوی مرګ فراغ او مرګ ختم کو خو بیا هم ژوند دې زکه چې ډیر یو سخی انسان او ډیر اوچت انسان او اوچت انسانان کملم شي خو ذکر یې سي هغه ژوند دې پاتې شي نزكي فإن تك غالته المنايا وريبها فقد كان معطاء كثير التراحم أو دي سيشيرين عبد الله الدنيا نال أو شاد جلي كمال ما شاد جلي كمال باتي شيء إنه بينزو أخانو أو دبيزو قدو يو كندكو أو دغشان يوين زو ده حبشي ده لقيت دغين بركو أو دغي كنيت أم أيمن أو مخكي سيرت كرازي جم ده أم أيمن رسول صلى الله عليه وسلم تربيتهم ځکه ما تاسو ته چې سیرت دا خبرې کو ټول یو بس تړلې شي وي نو دا ام ایمن د چا نه پاتې شوی دا د عبد الله نه چې کله هغه مړ شو دې سره چې زموږ د درسوم اختتام ته ورسېدو ان شاء الله پر روان درس کې به د اصحاب الفیل واقعا هغه دې نه مخکې راتله خو هغه واقعه لږ اوږده ده او پای کې عبرتونه او فایدې ډېرې دي نو ځکه غوره ده چې هغه روان درس ته پاتې کو او پدین ایندرس کې بدی ځوان اکتفا وکړو چې عبد الله په مدینه کې مړ شو د رسول صلی الله علیه وسلم د پیدایش نه مخکې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين